कलम सदर, अफसाना निगार, दानश्वर नूरुलमीन साहब तख्वास्त चे दे दी उरजी पे मुनासिबत माने हम सो खबरियो की शेरुनो शेरुनो मोई डेर मनना अजीज जाना आजादी डेर लोई नेमत ते डेर बे बदला औ द खुदे पाक यो अनमोल औ बी कीमत डराए द औ जका नु मोड़े तखलीकार खलील जिब्रान वई छे जा वगरवानु दी टाइम चेक द पारा मुंगसर अमरस्ता कड़े द हुस्न जिंदगी का लाइफस्टाइल सीरीज फ्रॉम रॉयल फैंस हुस्न मेरी जिंदगी में रॉयल फैन नो यो सड़े संत खपल संगले खे वा प गटा बांध यो मजदूर पछले दलो जामो के प्रोतो नो मा तागवे छे दे द खूब न पासो जक के दे छे दायो गुलाम वी ओ द आजादे खूब बिन नो मे मा वर्तवे छे ना द खूब पासो ओ द आजादे प मफूम में पोय को نو دا وطن ازادی دا وطن پوینو باندی اسی لیگی دا کام پوینو باندی او هر یو کتره دا وینی چی دا ازادی دا پارا دا کام دا سوکالی دا پارا کمتوی شی نو دا دنیا دا طول نکی متیمال غلر ای او زمان خیال دا چی دا ازادی نپس دویم مرحله دا کومونو پا جوان که دا غی نهم گران رازی که ازادی قربانی غواری ازادی سکریپایس غواری نو دا وطن آبادی دا وطن سوکالی او پا وطن که امن ډیر زیات وزډم ډیر زیات پویا او ډیر زیات زیار غواړي ځکه چې غر کې اوچت دی او دې ته ختل ګران کار دی خو د غر په سر باندې ځای ډیر لږ وي په هغې باندې اوسېدل او په هغې باندې ابادېدل د هغې نه هم ډیر لوی هنر غواړي نو دا بیا د قانونو ذمهواري جوړېږي چې خپل ازادي وساتي او د هغې دپاره قوم په خپلو کې اتحاد اتفاق پیدا کړي او د اتحاد او اتفاق سره سره خپل خپل ایسه رول او کردار ادا کړي او وطن کې د امن د پاره د وطن د سوکالۍ د پاره او دا وطن او دا خاور خپل وګڼي نو دا ډیره ضروری ده ما لکه د جان بادر لاله هم یو ساند غوندې لیکلې ده دا کلی په دې کې علامت دی د وطن علامت دی او دا یو څو شعرونه دي چې شاندې سرحد ته کنډر د غرونو په لمنه کې یو کلی و یارانو زه څه به درته وایم څومره ښکلی و یارانو دې کلي کې وفا وه هم ننګونه غیرتونه چاپېره ترېنه غرونه و چینې وې نخترونه میوې پکې پریوانه د ګلونو کتارونه هوا یې جنتي وه او د ګل په شان مخونه د غرم رضوانۍ وې او غرونه غرونه زړونه دوستۍ به یې پخې وې او خکلک پکې لوزونه حجرې به وې جرګې به وې غوبلونه شرونه شریکې تنورونه او خواږه یې ګدرونه قصه به درته څه کوم د جونو د جمال ګلاب ګلاب ځوانۍ ګلاب ګلاب ځوانۍ وي په سترګو کې ملال رنګین مازیګری به و ابادو ګدرونه ساده باده وي مینې او ساده محبتونه په لارو کوڅو کې د چرګانو اوازونه ابای ابای ګزارو غوږیچو ګزارونه هر خوا ته صداقت و پښتانه محبتونه جرګې وي ننواتې وي که وپکې جنګونه دا کله بس د امن او ښکلا یوه زانګو وه پښتو پښتونولي پکې معصومه په جوټو وه ناڅاپه دغه کلي ته د نورو خلکو پام شو بیا څه وو بس دا کلی دغه نورو ته سرسام شو چاوی چې د دې کلي طریقه د ژوند زړه ده چاوی د دوی نه ګیر چاپېره خلکو ته خطره ده چاوی د دوی کمال کې د همه خلکو زوال دی چاوی د دوی وجود ته ترکه لار کې دیوال دی چاوی د دوی د مذهب د فلسفو نه ناخبر دی چاوی د دوی د تهذیب ټولو کیسو نه ناخبر دی چاوی د سادهګان د نوي ژوند نه ناشنا دی د دور د فنکارۍ کې دوی د فن نه ناشنا دی او دوی نن هم د حیا او د غیرت سندرې وایي د دور د سندرو د آهنګ نه ناشنا دی موږ غواړو دوی د دهر د نغمو سره آشنا کړو د دور د غوښتنو او کیسو سره آشنا کړو د مینې محبت د دغه کلي سادهګان خبر شو په مکرونو او چالونو د دوران د غرونو دغه خلک لکه غرونه ورته ډال شو د دور د فتنو مخې ته سم لکه دیوال شو بیا څه وو دغه واړه خاماران ورته چجه شو د
بہت د سادگانو لکه سپو غوندې غوسه شو د دور دغه هوښیار د نوي دور ټوپک په لاس دوی سم لکه ملخ په دغه کلي راپره شو بېدا یې دلالان که د دې کلي په کوڅو کې بارود راخواره کړه هم په سمه هم په غرو کې هم زهر یې راګډ کړه د نفرت او د نفاق یو بټې د جنګ تود که ولسونه یې خشاک او په غرونو او دشتونو یې اورونه ورله بل کړه باغونه او ګلونه یې د خپو د لاندې دل کړه د مینې او د امن دغه کلی ویجار کړه تاریخ و لروان که ثقافت هم لطار که اس لار چه دغا کلی تشی پروت لکا کندر ده نه گرشتا نه باغونشتا سموچ کنی بندر ده भारत SMS करोड़ का जीतो रोजाना 1 लाख हर इतवार 5 लाख रुपए और जीतो 1 करोड़ साथ ही बेशुमार कीमती इनाम SMS के जरिए सवालों का जवाब दें पॉइंट्स बनाए और जीतते चले जाएं रात दिन करें भारत से विन ये बात है करोड़ की دنیا چلاوے سمارٹ بچلاوے فاسٹ بچلاوے پخپلو گتو بچلاوے او یو زے بیو چلاوے نوے سیمسنگ ڈوئل سم چیم ڈیلکس دے سمارٹ ایپس اور چیٹ آن میسنجر سرا دنیا جوڑ گئی سمارٹ صرف 2099 روپے کے بلال بلال وہم درد تشخیص خوابی فکر بہ ہم زکم اور بیمار اتشے تماشمان و دا صحت فکر ہر وقت بھی اور برسرا دا گرانے ہم شکر دی مات ملاو شو ڈیری امنگ تکلاو بھائیو پا مقابلے کے دا خطرناک جراثیم انہ محفوظ زما در سے دو پہت کے برزے کے دو زلس کا لیول بھی نو والے واقعوں خطرہ ڈیری امنگ صفاو صحت بخش بے دا فکر نہ کامیاب اور خوشحال زندگی گزارنا چاہتے ہیں میں ہوں سکو سیانا اور میں آپ کو سکھاؤں گا کہ کیسے گھر کا بجٹ بنا کر بچت اور سرمایہ کاری کے ذریعے ایک خوشحال زندگی گزاری جا سکتی ہے جانو گے تو مانو گے Alum Price Buster offers only in 1 kg 1.25 dirhams. Isfahani tea 225 grams 3.95 dirhams. 15% discount on all batter foodwares. Think saving, think Alum. Hill Hospital Rolamal Sharjah. Salirish Gente Rastasu Pakhidmat ke Pesh Pesh. Tire specialist, general physician, general surgeon, dental surgeon, gynecologist, laboratory, X-ray department, ultrasound, ECG, operation theater, pharmacy, or on-call ambulance home. او د پښتنو د پاره پښتون ډاکټر د نورو معلوماتو د پاره په ورکړی شوی نمبر باندې تماس ونیسئ الله خیر هاسپټل رولامال شارجه आज तुम कितनी अच्छी लग रही हो दिल चाहता है बस मैं देखता ये कमाल है नए ICI पेंटेक्स स्टार का अब बेहतर फिनिश और बहुत से मुनफरिद रंगों में कहते हैं खर्चा भी कम करे और देखने में भी अच्छी लगे यानी इमल्शन का काम डिस्टेंपर के दाम اب پاکستان میں الاسٹک بیبی ڈائپرز سپر کمفرٹ اور بہترین ابزارپشن لیکیج سے آزادی اونٹیکس جان بیبی آپ کے جانو بیبی کے لیے نانا گاڑے با اخلو او خام خواب اخلو نوی گاڑی تاسو د خان بازار انکل د کار کول د پر پیسې واخشتي او تاریخ خان ما ته دا خبرې مکوا جی حکومت هر کار کولی شي زه ټیک ټاک یم ورو الله نه دوا کوم چې الله دې ما ټیک ساتي دی علاقہ کی ہر پیزلس میں ٹپا سل وردہ تکی گی
اخر تاسو ضرورت څه شته تاسو کو تانه ته ته مانی دیو بچي ما سره با تانه ته ځه تا کوم څه کړی دي ما لیدلې لته ویلکی گی چی پاکستان پا کرپشن کی پڑو منی نمبر دے سرکاری ادارے لکد اعتمانہ نوغنتے بدحال دے دا گیس بجلی لوڈ شیڈنگ دا روزگار نشتوالے دا گرانے جڑا خدا ہم یو حقیقت دے چی دا پیخی نا تیختا نکی گی زکر رحمان بابا وائی لکہ ونا مستقیم پا خپل مقامیم کہ بہار را باندے راشی کا خزان پریک دے مڑا گنگا ڈونگا تم سو نظاری گئی ہر دم کاشا لوتا وائی ویلکم تم سو نظاری گئی ہر دم کاشا لوتا وائی ویلکم پیخی نتیختا چر تکی گی ہاں پیخی نتیختا چر تکی گی خندا کے تیر کڑے ہر یا خوشحالی دا مفتا ہوا خرائی مڑا وی خیٹا فکرونو تارا را را